علیہ الصلوۃ والسلام فرمائی چې څوک غسل وکړي د جمعې په ورځ او وختي روان سي پیاده وي سپور نه وي او نږدې خطیب ته کښېني مولي صاحب ته نږدې کښېني نصیحت واوري او دغه رقم خطبه واوري نو د هر قدم په وجه الله د یو کال داسې عبادت ثواب ورکوي چې د ورځې روژه وي او د شپې پر لمانځه وي. دا د هغه چا دپاره دا ثواب الله جل جلاله ورکوي چې څوک د جمعې په ورځ باندې د جمعې د لمانځه دپاره صفا کالي واغونځي غسل وکړي او دی روان سي د جمعې لمانځه ته. کله چې مسجد ته ورسي دی هغه د مولي صاحب مخ ته کښېني خطبه واوري نصیحت واوري نو الله جل جلاله په هر قدم باندې داسې ثواب ورکوي د یو کال د عبادت ثواب ورکوي چې د ورځې روزه وي او د شپې په عبادت کې تېروي. دا څونه ډېر ثواب ده. قال عليه الصلاة والسلام إذا كان يوم الجمعة كان على كل باب من أبواب المسجد ملائكة يكتبون الناس على قدر منازلهم أولة فالأول. ده حديث مفهوم دادا عليه الصلاة والسلام فرمائي چه ده جمعه پا ورز ده مسجد جامع پا دروازه باندې ملائكة ولاروي. کله چې څوک مسجد ته ورځي د دغه مسجد په دروازه کې ملائکه ولاړې وي او د خلق نمبرونه لکې سی اول دوم دریم دا لکې چې امام خطبې ته ولاړ سي ملائکه دفتر بند کی ملائکه اغلی کل بند کی خطبې ته غوږ ونیسي. چې څوک اول راغلی وي لکه اوس چې خیرات کی چې څوک دوم راغلی وي لکه وای چې خیرات کی دریم لکه څو چې خیرات کی که څوک څلورم راغلی لکه چرت چې خیرات کی که څوک پنځم راغلی لکه هغې چې خیرات کی. نو باید موږ تاسې دا کوشش وکړو چې د جمعې په ورځ باندې اول وختي لا مسجد ته ولاړ سو